د پښتو راډیو تلویزیون ډیرو درنو لیدونکو زموږ مینه زموږ مینه د خپرونې درنو مینهوالو محمد تواب تراب یم د بلې ځانګړې مینې په درپېژندلو سره مو چوپړ کوم. درنو لیدونکو دا وخت زه د خوست ولایت د تڼۍ ولسوالۍ اړوند په درګي کلي کې قرار لرم. د درګي کلی به تاسو ته په بشپړ توګه درپېژنم. د دې کلي له وګړو سره خبرې لرو، د دې کلي د وګړو په ناناتو، د دې کلي وګړو په کړو وړو به تاسو ته معلومات درکړو. له موږ سره اوسېږئ په دې هیله چې خپرونه د پای تر شیبونو ننداره کړئ او خوند ورځینې واخلئ. د پښتو راډیو تلویزیون ډیرو درنو لیدونکو زموږ مینه زموږ مینه د خپرونې درنو مینهوالو تمه ده چې د خپرونې تیرې شوې شېبې ستاسو د پام وړ ګرځېدلې وي. د درګي کلي د ګڼ شمېر ګلالیو ښاغلو او ښکلو ځوانانو په منځ کې ناست یم او ډېر ویاړمه چې دومره غښتلي ځوانان د درګي کلی لري او په خپل هغې کې پیاوړي مشران هم لري. نو له نیکه مرغه د ځوانانو منځ کې چې پاتې کېږم د ځوانانو پر ژوند باندې به درنو لیدونکو تاسو ته معلومات درکوو. د درګي کلي ځوانان به مونږ ته د خپل کلي په کړو وړو باندې مونږ غږېږي، د ځوانانو په ژوند باندې به مونږ غږېږي. غواړم چې تر څنګ مې کوم ځوان ناست دی، نام یې خدا دې وي، ډېر عجیبه ډیزاین دی، ډېر عجیبه رنګ د دې کلي ځوانان لري. خوږو لیدونکو خدای به مونږ او تاسو ته خپله ګلالۍ نما هم راوښيي چې دغه ګلالۍ ځوان څه نومېږي. بسم الله الرحمن الرحیم. زما نوم نعمت الله دی او تخلص مې بنګړای دی. د درګي د کلي اوسېدونکی یم، پیلن هم دلته ژوند کو. مننه کوم تاسو ټولو ته مونږ خره خلاصت وایو، په خیر راغلی، خدای دې وکړي چې خوشاله وي. کور دی ودانې مونږ هم په دې هیله چې تاسو ټول عمر د بنگلې په سیر او اوسېږئ، شنګولې به اوسېږئ. څنګه بنگلې سر؟ بالکل همداسې ده، بس ما د ځان ته د تخلص خوښ کړی دی، خدای دې وکړي چې تاسو هم خوښ شي. ډېر ښکلی تخلص دی، ډېر کلیوالي ته انځوریز تخلص مو غوره کړی دی. په هر حال ستاسو له مینې مننه کوو. دا هم راته ووایاست بنگلې صاحب چې په څه چارو کې مصروف یې، څه کوئ؟ د ګلانو خو مو چې ګورم داسې درزګار ارته معلومیږي، اوسګار خیل ارته معلومیږي. څنګه یار؟ بس همداسې وخیا، مونږ بالکل کاروبار نه لرو، دغه څه ګرځو لایا ګرځو، خو کوم کاروبار مروبار نه کوم مونږ. پهلا زه په دې باندې نه خپه کیږم چې ما کومې خبرې وکړې، هغه مغه دې تاسو تایید کړي. کوم کاروبار چې تاسو لرئ راته په ګوته کې، مونږ ورباندې خوشحالیږو. بس زه خو تقریبا د 12 سم نه خلاصه وایم، ما په 1968 کال کې، خو بیا د مشکلاتو په اساس مې ونه شول کړای چې پانتون وایم. اوس دغه وخت د لباس د کور په کارونو مشغول یو، بوخت یو، دغه د کور روزنه کارونه دي کوي. ډیره ښه ده. بنګله صاحب ته وایي چې تاسو چې بلسم سیمه پر خوانځای مو وبي، بلسم سیمه پر تاسو خوانځي کې کوم زمينې تاسو پر اړید کوز پیری؟ مونږ پر ټول درسونه خوي، خو پښتون خپل ژبه د مورنۍ ژبه هم د پښتو سره مقدار علاقه لري. تاسو نور مضمونونه خوان رو کویل ایم دی، د زړه د مینې ملي دی، خو پښتو سره ډیر علاقه لري. تاسو وی چې ما نه د مشکلاتو په اساس نور لوړ زده کړې پوت شو سره دی، اوس مو کیده تشتاو ان شاء الله. بس صح کلمې د شپې په انتون ته سبت نام کړای دی، او که خدای کولو دا کومه میاش کې دی پانتون چې غشي زه مونږ سبت نام کړای دی، امتحان ورکو. دا چې ویل کېږي د شپې پانتون کې بس فقط سبت نام فودای، خو فکر نه کوم لکه څنګه چې مناسبه ده په مغه ډول سره زده کړی وکړلی شي. تاسو پاکو زده کړو ته مو یار مونږ بالکل یې را در ځان په خاطر دانا چې سیر په لیسنسا شي، مونږ لیسنسا شي، مونږ د ځان په خاطر درس وایو چې څنګه څه شي زده کو. بنګا صاحب تاسو د انتخاب باندې به کوم اوسئ؟ ولا چې زه خو خپله درته ووایم، د ادبیاتو سره ډېره علاقه لرم. ما ویل کنه ته چې هنري زبان خوښېږي؟ نه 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 نه، زما ادبیاتو سره ډېره علاقه لرم. بس خدای خو دې نور بریالی کړه. په هر حال بنګله صاحب، د خپل کلي ځوانانو په اړه هم راته ووایي. ستاسو د کلي ځوانان څومره لوستي دي، څومره زده کوونکي دي، څومره له زده کړو سره مینه لري؟ ولا چې درته ووایم، زمونږ کلیوال مخکې داسې چندان سبق سره علاقه نه درلوده، خو په اوس وخت کې ډېر خلک د سبق سره علاقه لري. تقریبا د آر کور نه یعنی هغه خلک چې مخکې به یې میږې پې وي، وزې به یې پې وي، هغه خلک هم اوس تشویق شوي دي چې درس وایي. بس د درس را یې ډېره علاقه پیدا کړې ده، ټول خلک په درس باندې مشغول دي. نو ستاسو د کلي ځوانان او ماشومان چې دي، څومره د زده کړو مناسبو ځایونو ته لاسرسی لري؟ ښوونځي ورته نږدې شته؟ بله بالکل، زمونږ په علاقه کې په آر کلي کې خوانځي جوړ شوی دي. مشکل نشته چې داسې لری لری سیمې ته لاړ شي. په هر کلي کې خوانځي لري، او ابتدایا متوسطه خوانځي ټول لري. چې په دغه خوانځي کې ورته کتابونه او کوم شون چې د دې لپاره ضروري دي، هغه مواد ورته ضروري دي؟ بالکل ټول مواد ورته شته، ان شاء الله داسې کوم مشکل نشته دوی سره. ځوانان وایي غیر دي نه چې په زده کړو کې مصروف پاتې کیږي، هغه ځوانان چې زده کړې نه کوي هغه په څه کې بوخت کیږي؟ خلک ډیر مصروف دي،
مخکې به زمونږ په کلي کې خلک بیشي ډېر وو، دار کور ځوانان ودرېدل، دلته به خالي ګرځېدل. اوس فعلا هغه خلک چې درس یې نه دی ویلی، ملي اردو ته لړ شوي دي، پولیسو ته لړ شوي دي، کمپاین ته لړ شوي دي، یعنې داسې خلک نشته. او که نه مخکې به زمونږ په کلي کې ډېر جام و جوش و، خلک بیروبار بیخي زیات و. د نن ورځ که تاسو کسه یا دومره ځوانان زمونږ په کلي کې نشته، که نه مخکې به ډېر خلک، نن سبا ټول خلک مصروف دي. په دې سره ستاسو د کلي د خلکو د کلي د وګړو اقتصادي وضع څنګه شوې ده؟ بالکل ښه ده، اقتصادي وضع ډېره په مخ لړه شوې ده. مخکې خلک ډېر غریب وو، د چا په کیسه مونږ به د خښتې ورته وایي، خښتې به چا پرې کولې، چا به د غره نه لرګي راوړل، بس په دې به یې د خلخونې د کور نه پکا جوړوله. نن سبا الحمدلله هر کور یو دوه درې پنځه موټر، ښه ژوند، ښه کور، هر یو نفر لري. مخکې چې موږ څومره منطقې ته په خوست کې لوړو، هغلته کې ډېر ځوانان د دې منطقې به چې وو دوبۍ کې به خارج کې وایي، تاسو د کلي ځوانان هم خارج ته لوړ دي؟ بلې، زما خپله دوه ورونه اوس هم مسافر دي چې دواړه په دوبۍ کې دي او هلته شته. دلته هم ورونه پولیسو کې چېرته چېرته وظیفې لرلې، اوس یا وظیفې نشته. اوس دوه ورونه الحمدلله په عربه کې لرم، اوس هم مسافر دي. بنګړی جناب، ستاسو له معلوماتو مننم کوو. که درته وایي چې ستاسو د کلي د وګړو تر منځ اړیکې سره څنګه دي، روشدې سره څه سره؟ الحمدلله بالکل ښه ده، موږ په کلي کې هیڅ نوه مشکل نشته. بعضې مشکل چې پیدا شي د سولې د تفاهم د لارې، موږ سپینګیري ډېر قیمتي دي زمونږ لپاره، هغه د سپینګیري د مشرانو لخوا حل کیږي، هیڅ مشکل اوس نشته. د ټولو ورورګري، مینه، محبت یووالی دی. ستاسو په یادېدو بنګړی صاحب، مخکې ژوند د کلیوالي ژوند څنګه، اوس ژوند څنګه دی؟ څومره تغیرات راغلي؟ مثبت تغیرات راغلي که منفي تغیرات راغلي؟ الحمدلله مخکې هم ښه وو، اوس ډېر ښه دی. اوس ډېر ښه دی، مینه محبت د خلکو بخي اضافه شوی دی په خپلو منځو کې. مخکې خلک نه پوهېدل، اوس خلک ډېر تعلیم یافته شول، ډېر په وړاندې لاړل، بس د ټولو مینه محبت اتفاق بخي زیات دی. مننه بنګړی صاحب. نورې پوښتنې به تاسو د نوي ځوانانو نه وکړي، خو نسې ویلی کېږي چې تڼۍ د کلي د درګي کلي ځوانان چې دي ډېری د ټنټکفیر مای پلینه لري که نه؟ بلې سر یې د تاسو په ټنټکفیر مای پلینه کې څومره برخه وخلې؟ والله چې ډېره برخه وخلې. موږ کله آدمه ماته لور شي، آدمه مای وسیمه دوی موږ په تڼۍ کې ولته ډېر داسې ښکلې منظرې صبح کې توبي، موږ ولته ډېر پروګرامونه کي دا مو اجرا چې دوه مو دغې ځوانانو دپاره جوړه کړې دو، دلته ډېر پروګرامونه کي ودرویده که نه؟ موږ دې سره ډېره علاقه لري. په خپله د ټنټکور په مایپل کې تاسو یې بیا؟ زه خپله څه نه یایم ودرېده که نه؟ خو دا زه ادبي یونیم شعر یایم، شعر بیا دته یایم، یو دوه درې بای ته دی بس یې ته یایم. ای چې په تاریخچه کې دی تاریخ د خراسان وګوره، افغان شرم خیا دار ولا خپل ځان وګوره. او زموږ هیواد سره په یو ورځ ازاد شوی هیواد ته اراد دو موټر دی دو هغه جاپان وګوره. او یا چې په هر یو کاڼي په هر بوټي سری وینې توی دي، زړونه یې نه دي لاساړه. روس پاکستان وګوره، یا چې بنګړی له ډېره غمه وژړم په چیغو چیغو، هدیرې ډکې وران قبرونه افغانان وګوره. ډېر خوندور بنګړی صاحب کور دي ودان. درنو لیدونکو، تاسو ګورئ چې د تڼۍ ولسوالۍ د درګي کلي ځوانان څومره پیاوړې عقیدې د وطن سره مینه لري. د بنګړی صاحب دغه بیتونه د دې کلي د ځوانانو پر غښتلې مینه د خپل وطن سره چې لري دلالت کوي. فرحال بنګړی صاحب، تاسو مننه کوو که د شعر شاعرۍ په راته وغږېږي چې ستاسو د کلي ځوانان د شعر او شاعرۍ سره څومره مینه لري. والله چې شته، بعضې علاقان ځوانان پیدا کېږي د شعر سره علاقه لري. موږ دلته د درګي په لیسا کې د پیرماما د ادبي کلتوري ټولنه جوړه کړې ده، بس د جمعې په ورځ ډېر شاعران ادیبان هلته راځي، هلته مشاعرې لري په هغه کې. له تاسو مننه کوو. رابه شو ستاسو د ځوانانو له ډلې نه بل ځوان سره هم خبرې ولرو. موږ ته به د دې کلي په اړه پاتې شوې کومې پوښتنې چې راسره دغه به را ځواب کړي. له تاسو مننه کوم. همداشې به چې تاسو په کلي کې پښتو تلویزیون پاتې کېږي، له تاسو سره لیدنه کوي، ستاسو د کلي د عناناتو نه، ستاسو د رواجونو نه، نورو پښتنو ته هم معلومات ورکوي. تاسو څه احساس کوئ، څنګه یې انګېرئ، څنګه یې ګڼئ د پښتو تلویزیون دلته کې دا راتګ؟ دا ډېره ښه خبره ده، ډېره د افتخار خبره ده. پښتو خو زموږ ژبه ده، پښتو څومره چې مخکې لاړه شي ډېره ښه خبره ده. دا مرکې زمونږ بالکل خوښې دي، خدای دې وکړي مونږ ډېر خوشحاله یو. مننه تاسو نه، مننه. د پښتو تلویزیون درنو لیدونکو، په درګي کلي کې د ځوانانو په منځ کې پاتې کېږو. غواړو چې د یو دوو ځوانانو سره نورو سره هم خبرې ولرو، ځکه مناسب ځای دی. را به شي یو بل ځوان سره به خبرې ولرو. درنو لیدونکو، همدا شېبه مې یو بل ګلالۍ ځوان تر څنګ ناست دی. دی به هم لکه د تېر ورور په څېر چې موږ ته یې ځان راوپېژنو، دی به هم ځان راوپېژنو. به ګورو چې دغه ورور څه نه مېږي او څه چارې سنبالوي.
مننه کوم نوم مزر ملای دی تخلص محبت کوم د اوس ولایت د تانه اوس ولایت د درګی کلی اوسیدونکو محبت جان لتا سو ډیر ډیر مننه کوم واس ټول ژوند په محبت او مینا کې ولره واس محبت جان تاسو څه چاره سمباله وي کوم کارونه کې مصروف یې مننه کوم فعلن خو په تانه اوس ولایت کې د اجرا مدیر په خیس دنده اجرا کوم ام فخوا د دې څخه د شزید پاندون د ژورنالیزم پانځي محصولم تاسو مو ستاسو څخه فارغ شوی مننه کوم دا چې تاسو اجرایي مدیر یې موږ ته مبیرم لګار پیدا کړ په هره حالت څه دې چې موږ د ساندې کار وکړو چې هغه تاسو د کلم سره په ټکر کې پاتې شي هو چې په خپل منطقه کې کړی د ځوانانو کړه راته وږي ډیر ځوانان حکومت شارو کې مصروف پاتې کیږي په خاص ځوانانو کوم ستونزې لرلې آیا موږ ستونزې اوسه نشي دوامداري پاتې شي ودي کې یو څه د ځوانانو ستونزې حل شي ودي په دې اړه راته وګڼي خیر اوسې مننه کوم څرنګه چې تاسو ته بهتره معلومه ده چې نه یوازې په تڼیو کې بلکې په ټول افغانستان کې پخوا دوره داسې یو توره دوره وه جهالت شکله دوره وه خلک ډېر نه پوهېدل نه پوهه وو ولې اوسمهال شکر الحمدلله ډېری ځوانان تعلیم ته لاسرسی لري ټول باسواده دي یعنې په سلو کې تقریبا 90% باسواده دي نو دوی ټول په دې پوهېدلی دي چې د یو بل سره مینه او محبت پیدا کړي په ورورولۍ او دوستۍ کې ژوند تېر کړي نو اکثره ځوانان په تعلیم باندې بوخت دي هغه ځوانان چې څه موده وړاندې له تعلیم څخه بې برخې پاتې شوي دي اوس یې عمرونه یو څه ستر شوي دي هغوی هم د دولت سره یو ځای کار کوي څوک په ملي اردو کې پولیسو او نورو ارګانونو کې دندې کوي ستاسو د معلوماتو ستاسو د تجربې له مخې محبت جانه که ځوانان بېروزګار یې کومې ستونزې به رامنځته کړي خیر اوسې مننه کوم څرنګه چې موږ او تاسو ته معلومه ده چې ځوانان د ټولنې د ملا تیر تشکیلوي یعنې همدغه ځوانان دي چې د ټولنې ملا تیر جوړ کړي او همدغه ځوانان دي چې د ټولنې د ملا تیر مات هم کړي یعنې کچېرې زموږ او ستاسو ځوانان په ټولنه کې په سم شکل رول ولوبوي دوی سم تربیه شي او له خپلو کړنو څخه په سلامه توګه استفاده وکړي نو زموږ او ستاسو د ملا تیر به کوي برعکس د دې کچېرې دوی ناسم کارونه وکړي نو زموږ او ستاسو د ملا تیر به کمزوري خدام راته وایي چې ستاسو ځوانان په فرهنګي لحاظ څومره پیاوړي دي په فرهنګي لحاظ دوی څومره کارونه کوي مخکې تاسو یاد کړئ چې انشاءالله ښه شوي دي کاروبار کوي همدغه د ټولنې سلامتیا کې دوی ډېره رغنده رول لوبوي په فرهنګي لحاظ دوی دلته څنګه فعالیتونه لري خیر اوسې مننه کوم لکه څرنګه چې مخکې بنګړي صاحب وویل چې دلته موږ په تڼۍ ولسوالۍ کې د پیر محمد کاروان په نوم یوه ادبي او کلتوري ټولنه لرو چې هلته هره ورځ د جمعې په ورځ ځوانان راټولېږي دوی مشاعرې کوي نو دوی له پخوا څخه ډېر غښتلي شوي دي اوس په فرهنګي لحاظ وښایي هغه که په بل څه وښایي نو د پخوا څخه ډېر توپیر پکې راغلی ستاسو د په منطقه کې البته په تڼۍ ولسوالۍ کې د پیر محمد کاروان صاحب تر نامې لاندې کومه ټولنه چې ده تر څنګ دې چې ادبي غونډې به لري مشاعرې به لري نور داسې کوم د پام وړ کارونه کړي بلې مننه کوم د پیر محمد کاروان ادبي ټولنې تقریبا یو څه موده وړاندې یو ادبي ټولګه چاپ کړه چې همدغه د تڼۍ ځوانانو شعرونه پکې لیکل شوي هغه یې چاپ کړه اوس مهال یو بل کتاب هم د چاپ لاندې د هغه باندې کار کېږي انشاءالله ډېر زر به محبت جانم اوس ډېر وخت لپاره موږ ځوانانو مشران پړه ګڼلې دي د ټولنې په خدمتونو کې د دوی بعضې خلیګاوې موږ ډېری وخت لپاره په شدیدو الفاظو سره غندلې دي که نه پړې ګڼو مشران چې دوی کار نه کوي نو موږ اوس په دې باندې باید پوه شو یا پوه شوي یو چې ځوانان د ټولنې په سمولو کې سالم ساتلو کې رغنده رول لوبولی شي او مسؤلیتونه هم لري په دې تڼۍ ولسوالۍ کې البته یا ستاسو په مینه کې ځوانانو د مشرانو تر څنګ کوم کارونه پام ورته نه کړی دي چې هغه یادول اړین بولای ډیره ډیره مننه کوم لکه څه ډول چې تاسو یاد کړی چې اکثره زموږ مشران کڅه هم چې دوی موږ ته ډیر محترم دي ډیر قدردانای ورته لرو دا چې زموږ او مشران د خپل ټولنې د ځوانانو لپاره د هر څه لپاره دوی یو ښه سالم فکر لري د هغه په اساس دوی کار کوي ول بیا هم کله دوی څخه داسې کومه نیمګړتیا پاتې شوه چې زموږ ځوانانو هغه ولیده نو شکر الحمدلله زموږ ځوانان هم با استعداد دي هغه دوی ته ورپه یادوي او سره په څنګ کې لازم همکاري کوي د ځوانانو په ځنګړي ډول که هغه ریوجونه راته وخی چې ځوانان یې په مخوري ځوانان یې په دې هغه ریوجونه ستاسو په سیمه کې کوي خیر اوسې مننه کوم د ځوانانو ریوجونه خو په تڼۍ ولسوالۍ کې دا مثلا
هغه ځوانان چې دوی بیکاره دي، کار نه لري، دوی راوځي د ښار ته بازار کې. مثلا بنګړی صاحب دپاره مثال وښیم، ګلانې ټیمبلې دي، خپله یو د ساتیرۍ په شکل داسې یو کار. دا د بېروزګارانو رواج دی؟ نه، مننه کوم. دلته یو څوک بېروزګاره خلک هم کوي، مثلا خود تاسو په کې مثلا چې راغله چې هغه ځوان چې بېروزګاره دي که نه، بازار ته تلي په ټیپیو کې ګلون ټیمبلې دي. هدف مې د دې نه دا نه و، خو ځینې خلک چې دي مثلا هغه چې دوی سره یو شوق لري د ګلانو سره، د دې له وجې د ګلانو سره مینه لري، هغه د دې معنا نه لري چې دوی بېروزګاره دي. څنګه مخکې به ځوانانو تنکۍ ځلمکۍ به پنځلس سیټو لول، تاسو په سیمه کې پنځلس سر یواځ ته شته و که نه؟ که پنځلس درته د شپې د مخې به نه پېږنم چې په کوم د کال په کومه میاشت کې پنځلس ټولېږي، او دغه شان دې ویل کېږي چې پنځلس یا پنځلس یا تا به څوک ټولوي. بخښنه غواړم، د پنځلس رواج فکر کوم په تڼۍ ولسوالۍ کې موږ چاته نه دی یاد شوی. تا اشنا نه دي درنو لیدونکو، دا خبره چې موږ هم ورته وښوده چې موږ هم رواجونه لرو په حال ښه. نو په حال محبت جانان، کوم رواجونه ستاسو د سیمې خواږه دي چې یادول ضروري ګڼئ او د نورو سیمو سره فرق ولري؟ ستاسو د کلي ځانګړتیاوې کومې دي؟ زموږ د کلي ځانګړتیاوې خو دغه دي چې دوی هر هر وخت مثلا چې یو لږ وخت هم فری پیدا کوي یا خالي وخت پیدا کوي، دوی په خپل منځ کې سره راټولېږي، په خپل منځ کې ډېر مینه محبت لري، چې دا زموږ د نورو کلیو د خلکو سره مهم او عمیق توپیر دی چې لري. نو تاسو ته وایي چې په اخترونو کې موږ د کوټانې په نوم یو څه لرو چې هغه د اخترونو په شپه هغې د اور ورته کولی کېږي، دې ته یوه جوړه دي محبت؟ بله، تاسو ولې شته اوس هم شته. د اخترونو په شپو کې د هلکان ځي د غرونو ته ځي، هغې نه مېرګندونه لرو یا اما اوس خو دغه ونې هم نه دي هم ختمې شوې دي، ختم ټولولی شي، اغزیم ټولولی شي. ځنګلونه مو ډېر له لاسه ورکړي دي، ولې ځوانان راځي دا د تراکتور یا د موټر ټایرونه. د اختر پورې ستاسو د اختر څنګه لمانځنه کوئ؟ ستاسو کلیوال د اختر څنګه لمانځي؟ اختر په ورځ خو کله چې سهار شي هلکان راوځي، ټول نوي کالي نوي جامې اغوستې وي، راځي د اختر لمانځونه ادا کوي ټول په شریکه په یو ځای باندې. له هغه وروسته چې کله لمانځونه ادا کړي، ټول یو بل سره د اختر مبارکي کوي. له هغه وروسته بیا ځي، موږ خو ورته پینډ وایو، دا د مې وریژې او غوړي پکې کړي، نو ډېره مزه کوي یو بل کور ته ګرځي، ډلې ډلې خلک ګرځي. نو محبت جان، له تاسو مننه کوو دا چې پښتو تلویزیون ستاسو کلي ته راغلی دی، ستاسو په کلي کې د ستاسو له رواجونو، ستاسو له عنعناتو نورو پښتنو ته معلومات ورکوي. څنګه انګېرئ، څه احساس کوئ؟ ډېره مننه کوم، که څه هم چې د پښتو سره ډېره مینه لرم او مورنۍ ژبه مې هم پښتو ده، نو په دې باندې ډېر ویاړم چې د پښتو په نوم تلویزیون زموږ کلي ته راغلی دی، او خصوصا زموږ سره مغکی کوي. نو په دې باندې موږ ټول د تڼیو ځوانان، خصوصا زه په خپله ډېر ناس کوم ور باندې ویاړم، له دوی څخه مننه کوم، کورودنه یې ورکوم. بیا هم له تاسو مننه کوم چې موږ سره په سړه سینه خبرې. خیر سي، مننه، تشکر. فګي کلی کې د ځوانانو سره خبرې لرو، تر څنګ چې کوم ځوان اوسه دا به موږ تاسو ته ځم راوپېژنې، بیا به پوښتو چې سره په کوم اړخ باندې خبرې ولرو. تاسو مې ربنې وکړي. السلام علیکم، زه نصر الله نبیګم، ټولې لیدونکو او کتونکو اوریدونکو ټول ته سلام علیکم. قربان دي دم راته وای نصر الله جان، روز تاسو څه چارې سمباله؟ زه خو د کور چارې پر مخ وړم، د دولسم ټولګي نه فارغ یم، د درګي علي لیسې نه. نو ډیره ښه ده که موږ ته د خپل کلي د ځوانانو په ښوونیز بهیر باندې، په زده کړو باندې راته معلومات راکړه، ځکه تاسو پخپله هم زده کوونکي تر اوسه. بلکل ښه پوښتنه دې وکړه مهرباني. د درګي کلي ځوانان ډېر په سلو کې تقریبا پنځه نوي تر اته نوي فیصده پورې ټول ځوانان چې دي په تعلیم بوخت دي، او کوم ځوانان چې فارغ دي هغه ملي اردو پولیس کمپاین به نور وظیفې کوي. که نه دا هم ووایه چې په ښوونځي کې تدریس په کومه ژبه کېږي، یعنې کتابونه په کومه ژبه ورته لوستل کېږي د ښوونکو لخوا؟ مننه کوم، په پښتو ژبه باندې لوستل کېږي. ټول استادان هم زموږ د کلي د منطقې خلک دي، ډېر ښه پوهېږي په هره خبره باندې، موږ ډېر سره خبرې کوو. په ښوونځي کې کومې ستونزې خو نه لري؟ هغه که د کتابونو په برخه کې اوسېږي، که د معلمینو په برخه کې اوسېږي، مهرباني وکړئ. د معلمینو په برخه کې خو ستونزې نشته، خو کتابو په برخه کې تقریبا په ټول افغانستان کې ستونزې دي، یو خصوصا تڼۍ په درګي لیسه کې نه، په ټول افغانستان کې ستونزې شته، ځکه چې کتابونه په کراچۍ کې سر وي، موږ دلته کتابونه نه لرو، کله وي او کله نه وي، کراچۍ هم شپږ میاشتې پاس راځي. ووایه چې تاسو خبره ستونزې کې پاتې کېږي، ستاسو د کلي عامې ستونزې کومې دي چې ټول کلیوال ستاسو د دې سیمې سر ورځینې ټکوي، وایي چې دغه ستونزه باید په کلي کې موجوده نه وای؟ ستاسو کلي د عامې ستونزې کومې دي؟ مننه کوم، عامې ستونزې خو دا دي چې زموږ د درګي کلي عامې ستونزې دي. یوه ستونزه خو دا ده چې موږ د درګي کلي هغه لاسرسی چې اوبه د نورو ولسوالۍ خلک لري، موږ نه لرو ورته. د چې کلي اوبه د غره نه یو پیپ راغلی دی،
کله پلار کې مات یو کله څنګه وی کله څنګه وی دا ستونزه ده بل ستونزه دی کلینیک او دغه شې ستونزه دی خو ډیر نشته تاسو په درګي کې کلینیک نه لرئ لاروی کلینیک او پاغه معیار برابر نه دی څو پټه یو څو پکټه ګولې لري هغه خو موږ سره پکور کې ضرورت په خاطر دی دا ستونزه تاسو یاد کړئ د دې ستونزو د حل لپاره تاسو د دولت نه نه مربوطه چارواکو نه غوښتنه نه کړئ او که غوښتنه وکړو نن سبا دولت دې حد ته رسیدلی دی چې که ډالر وي یعنې اداري فساد اوج ته رسیدلی دی که ډالر یو څه ورکوي څه به درکوي که نه هېڅ هم نشته تاسو پخپله په دې فساد کې ولس نه ګران بولئ که ولس ورته پیسې ورنه کړي په اداري فساد کې ځان ورته ملګرتیا ونه کړي دولت څه کولی شي داسې ده خو ولس مجبور دی هلته یې کار باندې ځکه اول چې زما دعوه شي هلته مې کار باندې هغه زما ځمکه بل ته ورکوي زه مجبور یم چې یو څه ورکړم نو زما ځمکه به زما خپله شي خو دولت هم لمونږ نه هر وخت لپاره په امنیت کې کومک غوښتل همکاري غوښتي نو تاسو هم د همکاري غوښتنه ورځینې کوئ که څنګه موږ همیشه دپاره دولت سره موږ کومک یو ځکه دلته تڼۍ په ولسوالۍ کې تقریبا څونه امنیت چې دی اویا فیصده امنیت د خپلو تڼۍ ځوانانو لخوا کنټرول شوی دی دولت دونه څه نه دي کړي ادم ووایي چې ستاسو د کلي وګړو کومه دا ډول پروژه په لار اچولې وه یا اچولې ده یا یې داسې څه کړي دي چې هغه ګټه یې په هم ډول کلي ته رسېږي د کلي وګړو ته رسېږي په خپل لګښتونو د دې سیمې وګړو ستاسې څه کړي دي نه داسې څه نه دي کړي ځکه د دې کلي ځوانان کمزورې دي دومره اقتصادي دوی پیاوړی نه دی چې دوی نورو چاته څه وکړي که نه د خپل کور کارونه دغه چې په مخې سي خپل فامیل دپاره څه پیدا کړي دا ډېر څه دي دوی دپاره ووایه چې ستاسو د کلي ځوانان چې دي د خپلو خصوصي یا البته د لیسې زده کړو تر څنګ کومې شخصي زده کړې هم کوي او که نه کورسونه دي اوس ډېری وخت ځوانان کوشش کوي د تعلیم سره مینه زیاته ده کوشش کوي چې وخت پیدا کړي کورسونو ته م لاره پیدا کړي وخت ورکوي تاسو څنګه کوئ بله داسې ده دغسې ده کوم ځوانان چې پیسې لري اقتصادي ښه ده هغه په بازار کې مکتبونه وایي هلته کورسونه وایي شپې نیسي شپې کوي هلته کوټې نیولې دي هغه کوټې کې خپل دېره وي چې تر څو پورې دوی کورسونه وایي سهار مکتب ته ځي ماسپښین کورسونه وایي سیر شپږم جمعې په ورځ کلي ته راځي بس په کلي کې خپلې مینې کوي ستاسو د کلي د ځوانانو عامې لوبې کومه دي چې ډېر پاتې کېږي اوس نامې خو دا د ځوانانو اکثره دومره وخت بل عکس زده کړو ته ورکوي لکه لوبو ته څنګه مننه کوم زموږ د کلي عامې لوبې زه خپله مال فوټبال کوم د فوټبال لوبه کوم ډېر ملګري مې فوټبال لوبه کوي والیبال لوبه کوي کرکټ لوبه کوي دا درې لوبې زموږ په علاقه کې ډېرې مشهورې تاسو په خپله چې فوټبال کوئ په فوټبال کې کله نه کله د سړي لنګۍ ته هم صدمه رسېږي کله نه کله ستاسو لنګۍ دربند شوي دي په دې لوبه کې که نه بله هو داسې ده دا فوټبال په مورد یو هغه دی ښه لوبغاړی دی زیدان زیندین زیدان په نامه دی هغې به ویوي چې فوټبال لوبه د کچر لوبه ده څوک چې د کچر لوبه کوي خامخا بله خوږېږي بس نو مننه کوم له تاسو نه هغه څه دی چې تاسو یې اړین بولئ ضروري ګڼئ د پښتو تلویزیون لیدونکو سره شریکئ د خپل کلي په اړه واوسېږي ستاسو د ځوانانو په اړه واوسېږي ستاسو د مشرانو په اړه واوسېږي خو یادولې ضرور ګڼئ مننه کوم موږ د پښتو تلویزیون د میلمانو نه ډېره مننه کوو چې دلته راغلي دي موږ خوشحاله یو موږ ویاړو موږ افتخار کوو په دوی باندې چې دوی زموږ کلي ته راغلي دي موږ د پښتو تلویزیون د لارې ټولو هغو ځوانانو ته دا پیغام ورکوو دا میسیج ورکوو چې څوک د دې موږ خبرې اوري راځئ راټول ده شي چې د سولې دپاره کار وکړو د خپل وطن په خپله جوړ کړو نور د پاکستان نه خلاص شو که د دې ځای لاړ شي درته وایي چې ماجره ماجر به نه یې خود درته وای بشه ماجر نور چې دی بل چا نخلاص خو بس په خپل غاړه په خپل کور څه نو له تاسو مننه کوم چې موږ سره خپل خوږی خبرې شریکې موږ معلومات له تاسو نه ډیره مننه کوم ډیر منندوی چې تاسو زموږ کلی ته راغلي سلام درنو لیدونکو تاسو باندې به د درګي کلی پاتې برخې به در باندې وګورو پاتې خبرې به تاسو ته د درګي کلی پاړه درکوو تاسو به درګي کلی په بشپړ توګه وپېژنئ مختلف رواجونه به ولري بېلابېلې تاریخي سیمې به ولري د دې په اړه به تاسو ته معلومات درکوو له موږ سره اوسئ د پښتو راډیو تلویزیون درنو لیدونکو د تڼۍ ولسوالۍ اړوند د
درگی په کلی کې قرار لرو. البته د درگی کلی په مرکزی سیمه کې او د درگی کلی په دې مرکزی سیمه کې د ډیرو تاریخي آثارو سره د ډیرو تاریخي برخو سره مخامخ شو. واړو چې د درگی کلی په تاریخي ځینو باندې د معلومات درکو. یو خبره به درنو لیدونکو ضروری ګڼم چې اضافه کما د نورو خبرو په سر کې، هغه دا چې تاسو به په پکتیاوالو غرنۍ سندرو کې اورېدلی وي چې نه به تل درگی وي نه به ډنډې راکې وینه. نو درگی کلی د خوست ولایت د تڼۍ ولسوالۍ په تڼۍ په ولسوالۍ کې قرار لري او د نه بوتل درگی وي نه به ډنډې راکې وینه. ډنډې هم د درگی په کلي کې درنو لیدونکو قرار لري. خو ګورم چې دلته کې ډېرې لویې لویې ډنډې دي. د دې ډنډو په تاریخي په تاریخچه باندې به کوشش وکړم چې بعضې سپینګیري وغږومه، د دې کلي ځوانان وغږومه چې دې کلي ځوانان د دې ډنډو په تاریخي اړخیز معلومات لري. دلته کې زه ګورم یو سپینګیری دی، د دې کلي مشر دی، له ده سره خبرې کومه. موږ ته به د دې کلي په ډنډو باندې دغه تاریخي چینه چې دلته کې پاتې کېږي، دلته یو پخوانی ګودر یا د اوبو پخوانی کاریز چې دغه مراته په ګوته کې چې دغه څومره وخت کېږي جوړ شوي دي. پر هر حال زه راځم د سپینګیري بابا سره خبرې کوم. بابا ستړی مه شئ، جوړې پخیارې ښه جوړې تکړه یې پخیارې سلامت اوسئ. بابا د پښتو تلویزیون لیدونکو ته که ستاسو خپله ګلالۍ نامه ور وښایئ چې ستاسو نامه څه شی ده؟ مو عجي مستقبل. عجي صاحب مستقبل، که د خپل عمر په اړه هم راته معلومات راکړئ چې ستاسو عمر به څومره وي؟ عمر به زنم چې شپې اویا کله شي وي. اویا کله ستاسو عمر ده؟ اوس راته وایئ چې اوس په دې اویا کلنۍ کې کوم شټکه پوګه کار کوئ او که نه چې تاسو ورباندې مصروف وایئ چې په هغه زندګۍ کې مزمن نه تنګیږي. طبعا سپینګیري دي کاروبار کوي په کلي کې، که نه یا کوشش کوي چې په جرګو مرکو کې بوخت واوسېږي یا ټکه پوګه کار کوي چې دی پکې مصروف وي. تاسو په دې ورځنۍ چارو کې په کوم څه شي کې مصروف وایئ ډېره؟ یو مصروف کول په مرکه وه، جلګې مې کړې، که نه هره کیسه مو په جلګه خلاصوله، هره کیسه مو په جلګه خلاصوله. دا درگی چې جوړ شوی دی د 1999 کال کې، چې دا جومات جوړ دی، هغه جومات یا دا جومات، که نه دا څلوېر کومه دلته موجود دی، څلوېر کومه څلوېر کومه موجود دی. دی به هره کیسه په مرکه وه، په مشوره به وه. وسم بابا جرګي مرکی کیږي دا څه غم رکی هغه دلګي کیږي ونک د کلی ستړي ستمنه خبرې چې دغه جرګول لاره خلاص ا جرګي مرکی لاره خوشي دي په بل لاره نه دي خلاص شوی خاطی جلګي مرکی لاره خوشي دي. بابا تاسو یو چې د درګي کله چې دا تقریبا نه نیم سو کال عمر لري، کنه تاسو د کلی په تاریخي ارزښت باندې راته وګورئ. مخ مې لیدون کو تاسو ویل چې په خوانی به په غرانه سندرو کې ویل کېدل چې نه بوتل درګای وینه به ډانډي ډاګي. نو موږ نن د ترڅنګ ولاړ یو، دا ډانډي به څومره عمر ولري؟ د دې دا ډنډي څومره عمر لري؟ خدا خدا سي حساب وکنه چې دا ډنډ دلته جوړ شوی دی چې درگای پیدا شو دی. دا درگای په غره کې و، دا دلته نه و، کنه دا داسې دي چې موږ اصلي پیرونی دا موږ نه کوي ولاړ دی. کله چې موږ نه کوو ونی بیا کومې ته خبر وکړو چې په کومې شل شل کاټه موته روکای او شل شل کاټه وڅول په دا درگی کې، بیا دغه واکه را جوړه کړه. سلویر کومه وی سلویر داړې پرې شوې، سلویر دانه کړې شوې. دا ډانډا وکند دا جمعتی نه، دا جمعتی جوړ کو، دا جمعتی جوړ کو. ته دای چې هر کی څو وخت مرکا په جلسه بو، خو داند دا سر غول چې حکومت سره ډیر جنگ دلای دی. دا درگی کلی درگی کلی حکومت سره داسې مغول په وخت کې، ان مغول مغول جون سره غول وی درگای و یو، خو وای نو و یو. دای په ټوټ موټ کړو بل زرا پاو دوتا پرتو، دای په ټوټ موټ کړو درگای و نو و یو. خو دا سوال شول چې موږ نه کداسې کې ساکړو چې درگای به درو رنګیږي کنه. دواره دل نه لنګو د دریان وځ دنه په دغه حد کې د جهاتیون څه دي چې دا چیرته لیکي کو دی وی دای د بخړل دا دریان ورو بیا درګای نه رنګیږي. آ یې څه څه ونه یې کنه، څه څه به څه خدمات وکړي درګي دا د درګي ډار نه ځتا وای وي چې بيستون درګای په لار پاره وږي بل پاره وږي دل سرند وای دل نه په لار پاره وږي ځان کو بل در افاو دتا په څه په دا په لار کې سرند دل نه وال. بیا ته وې درګي تمارو ته سره د خپل درګي کوم زره نن کې دي، آ په دا کوم زره نن کې دي وګړي دا کنه خدا فارسه واخت تاریخ دی کنه. دا تاسو یو چې د درګي کلی کې څلور خلونه څلور قبیله دي پښتني ژوند کې، کنه کوم قبیله دي لاته؟ دا یو در نمای دی، یو سنا کای دی، یو خوبی خل دی، یو ریز دی. دا څلور ورنه دي، څلور کوم دي چې دنا وټ وټ کومینه دوه دوه درې دلا کار کو کومینه نه جوړ شوی. او اوس دلته دا درګي کلی کې دغه یو تاسو خلونه چې یو کده ژوند سره سره د خپل منځ کې ژوند سره سره دی ژوند دی. بس ها ژوند دی دی پاک دی، مینا محبت دی، تی پوک مینا محبت دی، تی پوک دی ریس ترګه د سنسنن ژوند دی، دا ژوند دی. ښه تاسو دا ډانډې وخاله مو مخکې ورته وښینه بتل درګي نه به ډانډې ډاکې نه. دا خبره خو مخکې شوې د خوش چې ډانډې ګورم ډاکې دي
په یو ډاندې چې دلته زګورم دا وچا پوت شوې دو دغه ډاندې اری وی ډاندې بیره بیره نوم دی کده ټوله ډاندې پیو نه دا څه چې دا خرو په ډاندې خرو په ډاندې مشهیر وو دا وی مول په ډاندې مشهیر وو دا تاسو واخ پوت دا د حضرت خدای شو وو شیخ وو مردای کنه ال حضرت الغلا او پاغه شی وو چې ډاندې په جماعت کې می چای ورکو وو بیا چې چای ورکو وو دوه وو چې تاسو دغه چای دې ډاندې بنا وای شو وو کای بول دین اند می سپنګری به تاو چې دای ډاندې بنا اندای شو ولای پاس پین کای میک بلی یګ سپین کای چې نن هم په خری بو تو تر وړی دی او دا کوم چای دې تا وای شو وو او اوس نه ای بلوک ما وو چې نماز نه ای بلوک ما نه ای بلوک ما وو کنه بیا یې ته وو چې زاسو به تاو چې دا غای بو چې خدای به ته پیلو کوي دای بو ته ته پیلو کوما یګ به تاو چې زاسو د ګیکل سپنګی ال حضرت صاحب داسې ای دای بو چې ته پیلو خدای پیلو کوي دای پیلو کوم А пейду коли кстала зрата хановор волга да да сиу тоу да сиу тоу чат ми вота пейду ком шак чтобы маки чова чат ми ки вота пейду ком да и бочи руголи ди да да ла зрат вах ки руголи ди каки ми на руголи ди баба ди ди гарам на руголи ди спинка я гарам на руголи ди я гарам на руголи ди гоби да по пайпине ки руголи да гауба камери ди да по вах ки руголи по нал ки руголи ди по нал ки руголи ди а гай бочи руголи я ги на да ди джанди лас то кам зира шо сутанай кам дири шва اغه بوچ نوې دا وی خروګ ډنډه وا دا به مول ډنډه وا چې دې ته هیڅ شي نه پرېږې دا مې ګان نه پرېږې دا په بومبې نه خالي کنه امول خروګ خوب په دا ډنډه وو دا کې او په خوان دې په ژمي په واسه یو راکند خروګ دې په نه دا سي بوې نه نه چې اس دې ډاکا شو یو کولی دې وښ په کړه دا مې نه ته دا وې تا کړو چې تو دا خدای خوان نه خرو پوي دا سي یو کا شروف نه خوان خرو پدو نه ران خرو پدو بابا دې ګرنې ته وبدې کیمنار ورتلې دا دا دې پیرته څارنل څه څه وسمه ته پرای برانې نه وبو وې کار سره خاصې برونو په برونو بول نه نه راي بوبې شنو دا برنه وبو خاصې برونو په بوب وسلل ته باندې ته تړلای دا ها باندې ستر سره مو ته کړې دو او به تا بچې کړې دو دا وب حکم هو چې شوی نه دي دا دي خروب دي باندې داندې وب حکم هو چې شوی نه دي نه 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 دا لا وبو باندې وځي شوی دا دا دی مول دی داندې وبو خو دا د مول دی داندې بخوند ته کنه چې څلچو دا خو مول داندې او مول مې وبو چره مخې دا وچې دلې دی دا وبو مخې وچې دی ها ولې نو وچې ده خامخ به وچې شوی بیا به چکلا وچې شو ځه خو به له خپل خپل کلا کلا سیر شګه نه بیا به می یې سپین کینا په خری په غیر وړي وو چې جوړو نه وې یې سپین کینا به بیا په خری په غیر ور وړي ا مخې سينار چې زګورو ما دغه سينار د ډندو د مخې اوسېږي بابا کما غا د ډندو په همدغه سينار دغه چې درګایرو غولای دا دغه شاتې نور یا لکړا دا اج ماته یا جوړ کړا دا ډاند یا کندلې دي کنه ای درګینو مخ ته نڅې نری نه وینو ډاند وې ها دا درګې یار شي کړی تقریبا دغه ډاند یم دغه سينار نه دغه نیم سو کال عمر لري ها ها بس دار ته په وسنۍ وختونه کې د کلی ژوند تاسو ګورئ کنه تاسو تقریبا نو یو کال عمر وو خود په خاله د کلی ول ژوند خو بابا که اوس د کلی ول ژوند خدای اوس کلی ول ژوند خدای که په خوا به خو خدا به زه کې څو ته وکم چې څو ځوانو یې کنه مخ تا کلی ول ژوند خېګو پاک ډیر نانګو پاک ډیر غریا شو په دې ځای کنه کړو غا تند وا خو نانګ ډیر کو په وطن میان خلکو کنه په یلس میان خلکو یې خته وینه چې نه په یلس میان شته نه په وطن میان شته خو په ریپې میان خلک شته بابا لیدون کې به وایي چې دا بابا کاش کې مته زون وخی دا موته مخ ولیدون کو ته ورور وړي دا کیمرې والا تا کنه دا یې چې مته مخ ورور وړي چې مته سی وکسي ته ځخ خپل خبرې ته دوام ورکې خو یز به تاسو وښی چې کو به خدای بشک چې سي خلک مینا نشته د وطن مینا نشته د نړۍ مینا ده د نړۍ چې په هر کې سم مینا نه کو نرنګ بدای تا کسي نه ګون اتا کسي مخته خپل واخو اخ خپل په هغه وخت چې هغه توسي چې مخکې خپل وخت یې وخت نه کی خوراکینه بو تر کې خوراکینه بو ریټا بو وا دوارای بو دا کې خوري دا کې خوري نو نه ریټه خوري کوه نه ګډنی خوري کوه نه نه غن خوري کوه نه ورجه خوري کوه وې ته ځای کنه اوس خوراکونه خو خوان کیږي واخ خوراکونه نه خوراکې ته خو یې شي په زړه تیز ازو کې سا یو په زړه په ژوند ته خو کې سا تیز ازو په ژوند کې خو په سړي ته په کوم لري شو یو صحیح خبره بابا ډېر څه کله څه کوم لري کنه چې مشک مثال وو و چې خطوش وو بچوي چې سنک شوی ځلمي سنک ځلمای منګال وی چې سیر دې نه خطو شوې د کنه هیڅ شکې مې تر نه دی چې خپاتېږي په لاس په وطن مایان خلک راي اپ څوټ دی ا خلک مخ را راي چې په کله کې سودو کو په کلی کې سودو کو په وطن خرڅول کې سودو کو ار مختلی خبر اخر به څه کیږي تاسو مشوره څه شي د چا بیرته ما غسی خو خوګیم پیدا شي په کلی کې د خلکو ترمن مینه مخابات هم جوړ شي ما رکم دا ننګم پیدا شي څه په کور دی تاسو نظر ته به تاسو وګورئ دالو سرکو تاسو مو ته ربنه تو زه خدوانونه یای
چې ښه منظم حکومت جوړ نه شي. نه خلک جوړ ده، نه خلک شته، نه وطن جوړېږي. کله داسې وشه چې منظم حکومت جوړ شو، کوم خپل جوړ دی، وطن خپل جوړ دی، یس خو داسې کیسه ده چې ړنګه ډیجه کیسه ده. پوهېدی که نه بابا؟ که اوس داسې خلک پیدا شي ووایي که نه دولتي نه خو د ولس نه جوړ شوي دي، که ولسي نریغ نه وي نو دولت به سره ریغ جوړ شي. ولسي نه چې ریغ نه شي تر دا به دغسې ړنګه ډیجه کیسه وي. که نه اول ریغوله د ولسي نه مهم دی. دا خو داسې که اول ولسي نه مهم جوړ شي، بیا به دولتي نه ریغ جوړ شي. ته خپله فکر وکړه چې دا خوږ ژوند، دا خوږ ژوند په ولس کې دی، دا په ریپای که نه ده. دا اوس په ولس کې دی چې ولس د سره وي ته به خوږ وي، چې لس نه وي د سره ته به ډېر په تشویش کې وي. بابا پخوانی رواجونه د اصله غوندې معلومات راکوي که نه؟ لیدونکي به وایي، د مین ملګري به وایي چې پخوا به د دوی په وخت د دوی په کلي کې به سره رواجونه وو که نه؟ هغه تاسې وخت کوم کوم رواجونه وو چې اوس نشته دي هغه رواجونه؟ خو هغه رواجونه خو داسې وه چې خودي به وه، ورو بیا وه، لندوټۍ بیا وه، ډېرینه بیا ول که نه؟ داسې رواج وو که نه؟ مړی بیا پخول، ورو بیا کړې که نه؟ پلاوینه وریجې غوړي بیا پخول، داسې رسم رواج وو، خریتینه به وي. خو هغه وخت خو کمزیری دی که نه؟ او خو دی اوس دا کمزره یې وکړه. مخکې به بابا په ګاډۍ به وي که نه؟ اشارګاډۍ به وي. اوس هغه اشارونه داسې کیسه ده چې په ګاډۍ شته، خو کمزورې یې، کمزورې یې، ځکه چې خلک ډېر مصروف دي په خپل ژوند. موږ ته خو داسې وه چې ودو به ډېر کوماک وو، یس خو داسې دي چې ما په دون مصروف ده که نه؟ بابا تاسو نه مننه کوي چې موږ سره مو خبرې وکړې. خدای دې خفه ما کړه. خوشحال دې وي، بس خوشحال دې وي، ډېره مهرباني. بابا به داسې وشي داسې چې نشته خو دا نن سره ولدل که نه؟ چی تو سلو سره سینو تو سو دوانونی اس خطو ستار شای پوتی دی کنا پغلی وطن نابو دیگی پترگای وطن نابو دیگی دا با پا صداکات پا خی خلوص پا خن نیت افغانستان با چون بیا بوداوی دا شا بتا جایی چو نه بارا ونا گل شی نه با پردای زمان گای خپل شی دا پردی زمان ارک پند دی دا پردی زمان دی دا میگ نخ پلی گی چا وغنای دا خپل نشی پا والا کتا دا خپل شی دا ای وقت پرا وقت راوی چه کلا خپل مقصد تا دون ورسا ای خپل تی پوته با وطن با تو ستا رنگ دی پوته بی خود تو سا کشش با که دوانون تر بک شای انشالله بابا تر بک شای دوستی متا از خوری خوری مشویری چرو کبی انشالله خکی گو میگه دایند خکو دایند خکو نرفت خدمت گردی با دانی خوشش با که چه انشالله دا پیره کوشش وکړي چې حکومت جوړ شي ان شاء الله. قانون نه حکومت جوړ شي ان شاء الله. خدای دې موږ جوړ کړي ان شاء الله. دولت جوړ دی دا جوړ دی نه راخو مو ته ګور دی ودان دې رمې ربن مطالعه دې خو نه ژوند دی چې څنګه ته سایه خوشاله دې خوشاله دې پښتو رادیو تلویزیون درنو لیدونکو ته مرا چې تاسو دا د سپینګری بابا کوم معلومات چې موږ تراکل د درګي کلی پاړه د دې درګي کلی په تاریخ باندې چې موږ معلومات راکل تاسو به د درګي کلی پاړه معلومات زیات شوي وي او ډیر جالب معلومات درنو لیدونکو نه نیم سو کال عمر دا یو کلی چې لري په دې کې کوم تاریخي وانی کوم دندونه چې دی دا تر اوسه پورې په مغه حل پاتې شوی دی دا څه کوچنی خبره نه ده. په هر حال د دې کلی په اړه درته نور معلومات هم درکوم. موږ سره اوسېږئ، خپرونه دوام لري.